حقانی بیا پړې شکولې د کابل پانتون استادانو ته د لوړو زده کړو وزیر ګواښ وایي ستاسو د دکتورا لرونکی او ماسټر نه زموږ یو مجاهد غوره دی. دا چې نور یې څه ویلي جزئیات همدې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. دا کابل پوهنتون یو شمیر استادانو د طالبانو د لوړو زده کړو د وزیر مولانا عبدالباقی حقانی د وینا سینې برخې رسنیسي کړي چې له سپکاوي ډکې دي. د استادانو په وینا مولانا حقانی ورته ویلي د افغانستان د ټولې درې څلوېښت کلنې بدبختۍ او فساد لامل د کابل پوهنتون استادان دي او د دې پوهنتون استادان د غربي او کفري کلتور رواجوونکي دي. د حقانی په وینا د ماسټرۍ او دکترا په کچه استادان د دیني عالمانو او مجاهدینو په وړاندې هیڅ دي او که کوم استاد د اسلامي امارات او اسلامي شریعت خلاف کوم کار وکړي په دو ساعتونو کې به ورک یعنی ووژل شي. نوموړي زیاته کړې د پوهنتون هر استاد د استخباراتو او امر بالمعروف وزارت تر څارنې لاندې دی. د دوی له هرې خبرې لیدلوري او عقایدو څخه معلومات ترلاسه کوي او دا استادان د فحشا او غربي کلتور له ترویج پرته بل کار نه لري. نوموړي ویلي چې باید ټول استادان زموږ د هیواد له کلتور او اسلامي سیرت صورت او ظاهر سره پوهنتون ته دننه شي. نوموړي همداشان ټینګار کړی هر هغه څوک چې د اسلامي امارت د خبرو مخالف دي یوه شیبه ورته وخت نه ورکول کیږي. په رسۍ یې خپل جد عالم او دیني عالم ګمارو. حقانی د خپلو خبرو په لړ کې د استادانو د معاشونو نیم کېدو په تړه ویلي استادان دې له امتیاز غوښتنې لاس په سر شي. دا امتیاز غوښتنه دین ته د کوم خدمت په بدل کې غواړي. مجاهدینو په تیرو شل کلونو کې ځانونه ټوټې ټوټې کړل. استادان څه لاسته راوړنې لري او څه یې کړي چې باید غوره امتیاز ولري؟ شل کاله یې ښه وخوړل، هر څه یې له غرب راغلل دوی وخوړل. اوس د مجاهدینو د امتیاز وخت دی. حقانی څرګنده کړې چې تیرو شلو کلونو کې استادانو د محصلانو په ذهن او مغز کې د غربیانو عقاید او فکرونه ځای پر ځای کړي او کابل پوهنتون باید له دې وضعیت وایستل شي او د محصلانو سالمه تربیه کې جدي پاملرنه وشي. د طالبانو د لوړو زده کړو سرپرست زیاته کړې چې استادان زده کړې کړي، ماستران او ډاکټران شوي، خو له عقیدتي او فکري اړخه یې بدلون نه دی کړی. تر هغې چې خپل اسلامي عقیده پیاوړې نه کړي، دین او وطن ته ښه خدمت نشي کېدی. د طالبانو د لوړو زده کړو وزیر د کابل پوهنتون استادانو ته درې ورځې وخت ورکړی چې د خبرو په اړه یې فکر او پریکړه وکړي. یو شمیر استادانو د نوموړي څرګندونې د دوی د ګوښه کولو لپاره مقدماتي خبرداری ګڼلی او د پوهنتونونو د وضعیت په اړه یې اندېښنه څرګنده کړې ده. عبدالباقی حقانی مخکې ویلي وو چې د تیرو شلو کلونو پر مهال د ښوونځیو له فارغانو هیڅ د ښې تمه نشي کېدی. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ، کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.